ستړي مشه ګډونوالو د دې کانفرنس بریا په څه کې ګوري او په څه کې ولید او نیمګړتیاوې څنګه ارزوي بلاخره په ګډه اعلامیه کې څه راغلي مهرباني بله شایسته جانې په درې دېرشو مادو کې دغه اعلامیه یا د پای د کانفرنس پای خپور شوی ده په دې کې د افغانستان د حکومتدارۍ په افغانستان کې د سولې او امنیت برخه په افغانستان کې د سولې د خبرو اترو بهیر او په افغانستان کې د اقتصادي او اجتماعي پرمختګ او تر ټولو مهمه د 2014 نه وروسته تر 2015 پورې چې د افغانستان پلاوی دي ته د ترانسفورمیشن یا د تحول لسیزې وبلله د نړیوالو څخه د ژمنو اخیستو او د نړیوالو ژمنې په دې کې ځای شوي دي د کانفرنس وروسته د چارواکو څرګندونې په دغه رپورټ کې په ګډه سره ګورو په برلین کې د جرمني د صدر اعظم انګلا مرکل سره تر لیدو وروسته ولسمشر کرزی وویل چې پاکستان باید فعاله ونډه واخلي تر هغې چې موږ د پټ ځایونو غمونو خورو او تر هغې چې موږ د خپلو ستونزو او سخت دریځۍ د ختمولو لپاره په یو جامع تګلاره سلام نه شو نه په افغانستان کې سوله راتلی شي او نه هم په پاکستان کې ثبات ټینګېدلی شي د دې دواړو موضوعګانو تر منځ قوي اړیکې موجودې دي او په همدې خاطر د طالبانو سره په خبرو کې پاکستان باید مهمه ونډه واخلي او همدا زموږ غوښتنه ده تر دې وړاندې پرون ماښام په بن کې د غونډې نه وروسته د کوربه هېواد د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان سره د نړیوالو ژمنې مهمې وبللې نن نړیوالې ټولنې د افغانستان ولس ته یو واضح پیغام ورکړ او هغه دا چې موږ به تاسې یوازې نه پرېږدو موږ به ستاسې په څنګ کې ولاړ یو د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر هم ډاډمن و او کنفرانس یې بریالی وبللو نن موږ د خپل ګاونډیو سیمه ایزو او نړیوالو ملګرو او متحدینو څخه د دې ژمنه واورېده چې په راتلونکو لسو کلونو کې د 2015 نه تر 2030 پورې چې په افغانستان کې به د تحولاتو لسیزه وي دوی به زموږ کلک ملاتړ او مرسته کوي خو په مجموع کې د چارواکو د څرګندونو څخه دا واضح وه چې په کانفرنس باندې د امریکا او پاکستان ترمنځ د اړیکو د خرابوالي سیوری غوړېدلی دوه داسې هېوادونه چې دواړه تر بل هر هېواد د افغانستان په چارو کې ډېره ونډه لري فکر کوم په دې کانفرنس کې د پاکستان نه ګډون کول د تاسف خبره وه او ما په خپله وینا کې هم وویل چې که ګډون کړی وای نو ښه کار به و موږ د پاکستان لخوا د ګډون نه کولو په پرېکړه خوابدې ځکه یو چې دا د افغانستان او پاکستان کې د ثبات د ټینګولو په هدف یو مهم ګام و فکر نه کوم چې په دې کانفرنس کې د پاکستان نه ګډون د ټولې پروسې څخه د پاکستان د وتلو معنی ورکړي